خوانځي ستاسي پکور کې د لوی بخون کې خدای په سپیشل نامه د انعکاس رادیو تلویزیون لیدونکو اوریدونکو په خاص ډول ګلالي وزدا کوونکو په سلامونو او نیکو هیلمو زمیر احمد مهمانی هرکلی کوم په دې هیله چټول لا تخوا خوشاله او صحتمن یاست په خپل کورونو کې د خپل تلویزیونو ترڅنګ خوانځي ستاسي پکور کې ځانګړی پروګرام لمک سره ویني ستاسو لپاره د لسم ټولګي درېزي په خدمت کې تیر درس موږ تاسو سندکچي ګراپ او سندکچي ګراپ بل اخر درس مول وستاو ورسته درس موږ ولسته پروبې انحراف مو ودراوله د ربې انحراف د لپاره موږ تاسو پاغه درس کې چې موږ ورسته درس وکړو وکا. نن چې کوم درس سره ستاسو په خدمت کې نو موړی درس واریانسته ګولو نزد کوونکو را سره پات شي ترڅو دغه درس نه تاسو ډیر څه یاد کړئ واریانس د تیتوالی ټاکون کې هغه مقدارونه دي چې د ډیټا تیتوالی حالات نسبت یو بلتا او نسبت یو ست ته ټاکي دا ګورونی ځکهونکو موږ او تاسو سره غو واریانس تعریف شو واریانس د تیتوالی له ټاکون کو څخه مهم ټاکون کې دي او په اس مربع سره خودل کیږي د واریانس د پیدا کولو لپاره د لاندې رابطو څخه استفاده کوو ګورونی ځکهونکو د دې لپاره چې تاسو د ډیټا واریانس پیدا کړئ له دغه دوه رابطو څخه استفاده وکړئ اول کچری ډیټا دستبندشي ویني وی یعنی پرته د فریکوئنسی ول د جدول څخه موږ به د سی پر پیدا کوو چې اس مربع مساوي کیږي آی مساوي او نتر ان پورې ایکس آی منفی ایکس بار کول پتاوان د دوه تقسیم پر ان یا دغه رابطه کولش موږ په داسې شکل باندې هم شیکو ولیکو د فریکوئنسی ول جدول څخه څنګه موږ او تاسو لاس تر وړو به د سی کو چې اس مربع مساوي کیږي آی مساوي او نتر ان پورې اف آی ضرب ایکس آی منفی ایکس بار کول مربع یا دا رابطه کولش موږ او تاسو په داسې شکل باندې هم شیکو ګلون زده کوونکو ولیکو دغه دوه رابطه موږ تاسو سره د واریانس د پیدا کولو لپاره وی ګلون زده کوونکو کچيري تاسو وګورئ د ډیوی ډیټا واریانس پیدا کړئ د چلوا کوي چې اس مربع مساوي کیږي په داسې شکل باندې وکړ کوي چې مجموعه د آی مساوي او نتر ان پورې ایکس آی منفی ایکس بار کول پتاوان د دوه تقسیم پر څه شي د ډیټا شمیر ان دا په هغه وخت کې تاسو کوی ګونو ځکه کو چیرتا ډیټا شوی دستبندشي ویني وی یعنی ډیټا ګروپ بندشي ویني وی پراته د فریکوئنسی ول جدول څخه پراته د فریکوئنسی ول جدول نه ګونو ځکه کو تاسو په دې ډول باندې شیا پیدا کوي واریانس کچيري وغه ګونو ځکه کو چې جدول نه پیدا کو اس مربع مساوي کیږي د فریکوئنسی ول جدول هدف انده موږ د سلی کو چې آی مساوي یاو نه تر ان پورې اف آی ضرب ایکس آی منفی ایکس بار کل مربع تقسیم پر مجموعه ده څه شی ګلون ځکهونکو اف آی د آی مساوي یاونه تر ان پورې کولی شئ دا رابطه بیا په داسې شکل باندې هم ګلون ځکهونکو تاسو ولیکئ چې دې پهځای عمومي څه شی ولیکئ غټ ان ولیکئ ګلون ځکهونکو راځو ستاسو د کتاب لومړنی مثال ته په لومړنی مثال باندې کار کوو لومړنی مثال موږ تاسو ته داسې راکړی مثال د لاندې ډیټا واریانس پیدا کوي یو پنځه شپږ و نهه ګلون ځکهونکو ستاسو د کتاب مثال په دې شکل دی ډیټا ورکړی دا وي دغه ډیټا د پاره چیا پیدا کې واریانس یاو دی پنځه دی شپږ دی اووه دی او څه شی دی نهه دی څنګه موږ کولی شو دغه ډیټا واریانس پیدا کړو راځو ګلون ځکهونکو په اول سر کې څه کوو په اول سر کې اوسط پیدا کړو لیکو ایکس بار مساوي کیږي دا یاو جمع پنځه جمع شپږ جمع اووه جمع نهه تقسیم پر یاو دوه درې څلور پنځه تقسیم پر پنځه دا به ګلون ځکهونکو موږ او تاسو سره په دې شکل باندې لاس ته راشي چې ایکس بار مساوي کیږي یو پنځه شپږ شپږ او شپږ دولس دولس او څو کیږي ګلون ځکهونکو نونس نونس او نهه څو کیږي اته ویش اته ویش تقسیم پر څو پنځه بل اخره ایکس بار به مساوي شي که چیرې اته ویش په پنځو باندې تقسیم کو ګلون ځکهونکو پنځه اشاریه شپږ لاس ته راځي دا موږ او تاسو سره چې شو ایکس بار اوس راځو د ډیټا د واریانس پیدا کول لپاره موږ لیکو چې اس مربع مساوي کیږي مجموعه د آی مساوي یو نتر ان پورې ایکس آی منفی ایکس بار کول پتاوان د دوه تقسیم پر څه شي ان نو لیکو چې اس مربع مساوي کیږي د دې ټولو موږ تاسو سره ایکس آی یو دی پنځه دی شپږ دی اووه دی نهه دی نو موږ څنګه لیکو ګونو ځکهونکو یو منفی اوسط اوسط موږ تاسو سره څو دی ګونو ځکهونکو پنځه اشاریه څو شپږ کول مربع جمع بل اړه ډیټا موږ سره پنځه منفی پنځه اشاریه شپږ کول مربع جمع ورپسې بل ډیز موږ تاسو سره ډیټا ګونو ځکهونکو شپږ ده شپږ منفی پنځه اشاریه شپږ کول مربع جمع ورپسې بل ډیټا چې موږ تاسو سره د ګونو ځکهونکو و ده و منفی پنځه اشاریه شپږ کول مربع او بل اخر ورسته ډیټا چې موږ تاسو سره نه ده نه منفی پنځه اشاریه شپږ کول مربع تقسیم پر ټول ډیټا کوم غوښ مې یو دوا درې څلور پنځه تقسیم پر څو تقسیم پر پنځه پراته له جدول څخه دا ډیټا دستبندی شوی نه د فریکوئنسی او جدول نه دی ځکه موږ تاسو پنځه دي اس مربع مساوي کیږي
راځو ګونو زده کوونکو وزه دې لپاره مونږ او تاسو دې د وریاست شکو ماسبه کو کچېره ګونو زده کوونکو دا مونږ او تاسو شکو ساده کو یو منفی 15 شره شپک د یو نه 15 شره شپک کم کو یا ګونو زده کوونکو د 15 شره شپک نه ګونو زده کوونکو مونږ او تاسو یو کم کو ګونو زده کوونکو کچېره یو نه 15 شره شپک کم کو نو راځي منفی 4 شره شپک کول مربا جمع 15 نه 15 شره شپک کم کو ګونو زده کوونکو منفی 0 شره شپک کول مربا جمع د شپګونه چې 15 شره شپګونو زکهونکو منګ او تاسو تفریق کو دینه چې تفریق کو ګوره شپاګ 0.0 منفی 15 شپاګ نو دا بل لس نه شپاګ کم کو 0.1 نو ګونو زکهونکو منګ او تاسو سره به 0.4 0.4 کول مربا صحیح ده جمع دوا و منفی 15 شره شپاګ نو ونه چې 15 شره شپګونو زکهونکو منګ او تاسو کم کو 1.4 کول مربا او بل اخر د 9 15 شره شپک کم کو 3.4 کول مربع تقسیم پر 15 دا ټول بغل زکون کو تاسو ساده کوي جمع با کوي بل اخر اس مربع او مسیدا ک تاسو ټول مربع نه خلاص کوي او سره خپل منځ کې جمع کوي ګونو زکون کو به په 15 باندې چې شکه تقسیم کوي بل اخر تاسو ته بلاست راشي چې 0.0 دا د ویډیو ټا د لپاره موږ تاسو سره ګونو زکون کو چې شو واریانس شو یعنی موږ کول شو د ویډیو ټا واریانس په دې ډول پیدا کو چې اس مربع مساوي کیږي 2.0 ګونو زکون کو تاسو تلویزیون سکرین ته وګورئ پاملرنه د واریانس د واحد ټاکل مشکل دی په عمومي ډول په عمل کې مطلقه قیمت نیول کیږي ځنې وخت د متحول د واحد مربع د واریانس د واحد په حیث ټاکل کیږي یعنی ګونو زکون کو موږ تاسو د سینو شو د واریانس د پاره وایو چې د واریانس مشخص دغه واحد دی نه موږ دلته وولو چې د واریانس د واحد ټاکل یو مشکل کار دی په عمومي ډول په عمل کې مطلقه قیمت نیول کیږي ځنې وخت د متحول د واحد مربع د واریانس د واحد په حیث نیول کیږي یعنی چې متحول هر شی وو داغه د واحد مربع د واریانس د پاره چې د واحد دی که متحول هر څه وي دا مغه د واحد مربع به د واریانس واحد وي ګونو زکهونکو واریانس مو ولست ان شاء الله چې پوښیږي واسه زمونږ اساسي بل درس معیاري انحراف ته څنګه مونږ کولای شو چې د ویډیو ټال لپاره معیاري انحراف پیدا کو د تیر درس پر بنا باندې مونږ د ویډیو ټال لمړی واریانس پیدا کو هر وخت مو چې واریانس لاس ترا وړ دا مغه واریانس دوهم جذر نیسو د واریانس مربع جذر ته مونږ تاسو معیاري انحراف وایو کار کو ګونو زکهونکو تاسو را سره پات شي معیاري انحراف د واریانس له فرمول څخه مو زده کړل چې په توان وړلو سره نه یوازې دا چې د واریانس اندازه کول مقیاس له شک سره مخامخ کیږي بلکې انحرافونه هم لوی خي د دې لپاره چې داستون ځلمن ځای وسونو د واریانس جذر په لاس راوړو چې په نتیجه کې د ډیټا د تیتوالي یو بل ټاکون کې چې د معیاري انحراف یا مطلق تیتوالي په نوم یادیږي لاس تر راځي تعریف د واریانس مربع جذر ته معیاري انحراف وایي چې په اس سره خودل کیږي د معیاري انحراف د موندلو لپاره د لاندې رابطې څخه شکو استفاده کوو کچیر تا ګونو زکهونکو ډیټا دسته بندشي ویني پرته د فریکوئنسی ول جدول څخه موږ او تاسو کولای شو واریانس په دې ډول لاس راوړو چې اس مساوي کیږي مساوي او نتر ان اپور ایکس ای منفی ایکس بار کول مربع تقسیم پرین ټول د دوم جذر لاندې د فریکوئنسی ول جدول څخه چې موږ ډیټا لاس راوړو به له دغه فرمول څخه شکو استفاده کوو نوٹ د معیاري انحراف یا مطلق تیتوالي واحد هم هغه د متحول واحد دی مثال د 15 ناروغان د حرارت درجه په لاندې ډول راکړل شوی دی اته دیرش نه دیرش نه دیرش څلويخ یو څلويخ معیاري انحراف پیدا کړی ګونو زکهونکو ډیټا په دې ډول چې ډیټا موږ او تاسو ته شکل راکړل شوی دی ډیټا په دې شکل چې اته دیرش نه دیرش نه دیرش ورپسې څلويخ او بل اخر څو دی یو څلويخ دغه ډیټا راکړل شوی موږ غواړو دغه ډیټا د پاره چې پیدا کوم معیاري انحراف پیدا کړو ګورې ګونو زکهونکو متوجه شئ رازو اول اوسط پیدا کو دا اوسط د پیدا کول لپاره موږ لیکو چې x یو جمع x دوا او جمع نقطه نقطه جمع x n تقسیم پر څه شه n باندې x بار مساوي کیږي دا اته دیرش جمع نه دیرش جمع نه دیرش جمع څلويخ او جمع یو څلويخ تقسیم پر یو دوا درې څلور پنځه تقسیم پر پنځه x بار مساوي کیږي دا وس راځو ګونو زکهونکو دا ټول سره جمع کوو ات دیر جمع نه دیر جمع نه دیر جمع څلويخ جمع یو څلويخ تقسیم 15 دا ټول جمع کوو ګونو زکهونکو یو سلو یو سلو ونه وی کیږي تقسیم 15 کچیر یو سلو ونه وی تاسو ګونو زکهونکو په 15 باندې تقسیم کوي زمونږ تاسو جواب راځي چې نه دیر 0.4 سلو مونږ تاسو د پاره دغه ډیټا اوسط لاس ترغه نه دیر 0.4 سلو اوس څه ګونو زکهونکو اوس واریانس پیدا کوو د واریانس د موندل لپاره ګونو زکهونکو ته ډیټا چون ډیټا دستابندی شوی نه د موږ لیکو چې اس مربع مساوي کیږي د ګلونو زه لیکو په دې ډول کار کوي چې اته دیرش منفی نه دیرش اشاریه څلور اته دیرش منفی نه دیرش اشاریه څلور کول مربع جمع ورپسې لیکو نه دیرش منفی نه دیرش اشاریه څلور کول مربع جمع نه دیرش
نه هدش ګونو ځکه کول ته وګورو نه هدش دوه دفعه راغله ده نو که بیل بیل لیکي بیل بیل لیکل شي او که دغه غلطه جمع دوه ضریب زاپا کاوي هم کولای شي یعنی دوه دفعه راغله نو ته بیرون ورته ضریب دوه ټاکو بیل کو ګونو ځکه کو څلوخ منفی نه هدش اشاریه څلور کول مونږه او بل اخر ورسته چې مونږ او تاسو سره کوم حد دی یو څلوخ منفی نه هدش اشاریه څلور کول مونږه تقسیم پر ټول یو دوه درې څلور پنځه تقسیم پر پنځه اوس ګونو ځکه کو راځو دا ساده کو اس مربع مساوي کیږي اته دیش نه نه دیش اشاریه څلور ګونو ځکه کو مونږ او تاسو چې کو تفریق او چون مطلقه قیمت د دې زیات ته وبلی کو چې منفی منفی چې ګونو ځکه کو مونږ او تاسو ویل کلا دنه هنه چاته کم کو یو راځنه لکو چې یو اشاریه څلور کول مربع 2000 کچری دینه دا تفریق کو ګونو ځکه کو نو منفی 0.4 څلور منفی 0.4 څلور راځي یا 0.4 څلور کول مربع جمع څلوي خونه چې نه هدي 6.4 څلور ګونو ځکهونکو منګه او تاسو تفریق کو نو دلته منګه او تاسو ته ګونو ځکهونکو څه پات شي متوجه سي تاسو 0.4 شپک کول مربع یو څلوي خونه چې نه هدي 6.4 نه هدي 6.4 څلور تفریق کو ګونو ځکهونکو منګه او تاسو ته بتول استره شي کچې دا منګه او تاسو د اخواته څلور دلته ګونو ځکهونکو 0.0 دی یو چې ورکرز کولس کې لاس نه څلور کم کو ګونو ځکهونکو څه پات کیږي دلته ګونو ځکهونکو منګه او تاسو 0 دی دینه دته ورکرز او لاس نه نه کم کو ګونو ځکهونکو یو پات کیږي درې نه درې کم کو 0 یو خانه اشاریه د یو اشاریه شپک کول مربع تقسیم پر 5 باندې اس مربع مساوي کیږي ګونو ځکهونکو اوس منګه او تاسو دا ټول سره چې شکو ساده کو منفی 1.4 کول مربع دا منفی 1.4 کول مربع د حدیث لیکم چې 1.4 کول مربع ځکه منفی ته چې په جفت باندې پورته چې مثبت کیږي 2000 0.4 کول مربع 0.4 کول مربع جمع 0.5 کول مربع او جمع 1.5 کول مربع تقسیم پر 15 دا ټول کو ګونو ځکه کو منګو تاسو ساده کو منګو تاسو ته یو عدد لاس تره شو عدد ګونو ځکه کو منګو تاسو دی 1.0 دا منګو تاسو سره دی ډیټا چې شي ګونو ځکه کو واریانس واریانس اوس ګورونه ځکه کوم منګه او تاسو معیاري انحراف څنګه پیدا کوم معیاري انحراف د مندل لپاره موږ دوړ خو نه جزر اخلو نو لیکو چې اس مساوي کېږي دی او 0.0 څلور د څوم جزر لاندې دوم جزر لاندې دغه منګه او تاسو ته معیاري انحراف لاس درغه کچری دا د جزر نه و بس ګورونه ځکه کوم تاسو خپل کتاب کې دا سوال لیدل شي کتاب کې په مفصل ډول حل دی نو ځواب راځي 1.0 یو یو 0.0 یو نه اته 0 دا ګورونه ځکه کوم منګه او تاسو سره د دغه ډیټا لپاره چې شو ګونو ځکهونکو معیاري انحراف شو که چیرې تاسو وغواړئ چې د ډیټا معیاري انحراف پیدا کړئ تاسو په لومړی د ډیټا واریانس پیدا کړئ کله مو چې د ډیټا واریانس پیدا کړ ته هماغه مربع جزر او اخلي د مربع جزر نو ورسته تاسو ته د نوموړي ډیټا واریانس په لاس راځي هغه ځکهونکو چې مخته کنکور لري کنکور از بوینه ورکه هغه یو اکثره وخت چې کله د سوال په فورم کې راځي نو اکثره وخت دغه سوال دوه دفعه راځي په یو شماره کې هم دغه سوال ګونو ځکهونکو تاسو راځي تاسو نو واریانس غواړي کله چې د دې واریانس تاسو پیدا کړ دا شو همدغه سوال څو شماري وروسته ګورونه ځکهونکو بیرته به راځي په همدغه سوال به هم د دې سوال چې غوړی معیاري انحراف غوړی ګوري ګورونه ځکهونکو تاسو به دومره مصیبت دوباره بیا د سوال لپاره نه کوي دغه ځکه به ګورونه ځکهونکو تاسو ذهن لک پیوړی وسی لک پچټک وسی کوشش وکاو چې په کنکور سانه کې تاسو بشپړ پوره پوره باید لغمانیان وسی ترڅو تاسو د ډیرو چلونو هنرونو نه استفاده وکړي نو ګورونه ځکهونکو چون د تاسو مخکې دا حل کې اس مربع مساوي 1.04 لا سره غي نو د مربع جز تاسو واخلي 1.04 زیر جز دا بس تاسو په ځوابونو کې شی موجوده کدا نه بیا به ګونو ځکهونکو دا ځوابي یعنی دا یو سوال تاسو په دوه شماره راځي په یو شماره کې واریانس غواړي په بل شماره کې هم دا سوال راځي معیاري انحراف غواړي کله چې معیاري انحراف غواړي تاسو دا سوال مخکې شماره کې حل کړی دی نو حل ته مو چې حل ګونو ځکهونکو دا ما غواړم کوم ځواب تاسو راځي واریانس دا ما غواړم جزر واخلې هم دا تاسو لپاره معیاري انحراف دی ګونو ځکهونکو راځو ځینو مهمو ټکو ته تاسو پام دغه مهمو ټکو ته راوړم هله دا چې تاسو د توجه وړ وګرځي مهم ټکی کچری ټول ډیټا سره مساوي نو واریانس او معیاري انحراف 0 دی برعکس کچری واریانس او معیاري انحراف 0 وي نو وایو چې اطلاعات سره برابر دي ګونو ځکهونکو کچری تاسو ته ډیټا څوک درک درته د دې واریانس پیدا کی مثلا سوال درکې دوا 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 دا لوي د دې واریانس پیدا کله چې تاسو د دې ډیټا لپاره واریانس پیدا کوئ یا د دې ډیټا لپاره معیاري انحراف پیدا کوئ په لن شکل به تاسو چې د دې ډیټا یا واریانس 0 دی ولې 0 دی په دې اساس چې دغه ډیټا سره خپل منځ کې سره کم نه برابر ده نو ګلون ځکهونکو موږ او تاسو ویلې شو چې هغه ډیټا چې د فریکوئنسي سره برابر وي سمه ده ګلون ځکهونکو هغه په یو اندازه سره او
هغه ډیټا چې مساوي وي، یعنی یو شان ته وي، سمه ده. ګونځکونکو د هغوی واریانس یا معیاري انحراف چې د ګونځکونکو صفر دی. دومه خبره، کله ټول ډیټا سره یو ثابته د جمع یا ورڅخه تفریق شي، نو په واریانس او معیاري انحراف کې کوم تغییر نه راځي. دریمه خبره، که چیرې ټول ډیټا د کا په یو ثابت عدد کې ضرب شي، نو معیاري انحراف په کا مطلقه او واریانس په کا مربع کې ضرب کیږي. تطبیقي پوښتنه، ګلون زکونکو مهمو ټکو کې باید تاسو لوستي وي، تاسو پام به ورته شوی وي. هله د ګلون زکونکو تاسو خپل حافظې ته وسپاره. راځو په دغه برخه کې ګلون زکونکو زمنګ استاد د لسم ټولګي حساب پایته ورسیده. تاسو ته مبارکي هم درکوم، او اوس په دغه برخه کې تاسو ته ځین په تطبیقي مثالونو باندې شکم کار کوم. ګلون زکونکو لمړنۍ مثال په دې شکل باندې، اول مثال تاسو وګورئ، د تلویزیون سکرین ته وګورئ. ګلون زکونکو وې دا ډیټا غانې شل اتلس شپاړس څوارلس دوه دېرش راکړل شوي دي. مجموعه د اکس منفی اکس بار کل مربع مقدار عبارت دی له د ننګرهار ولایت سوال دی. ګلونو زده کوونکو اوس ما ته وګورئ، ګلونو زده کوونکو سپینې تختې ته وګورئ، ما ته وګورئ. ډیټا په دې ډول ده، ګلونو زده کوونکو شل اتلس شپاړس څوارلس دوه دېرش شل اتلس شپاړس څوارلس دوه دېرش دغه ډیټا د ګلونو زده کوونکو دې لپاره څه شوی تاسو پیدا کوئ؟ مجموعه د اکس منفی اکس بار کل مربع پیدا کړئ. اے ګلونو زده کوونکو، ډیر زیات اسانه سوال دی، هیڅ تشویش په ورته نه کوئ. سمه ده ګلونو زده کوونکو، زه چې در سره تاسو د مړ مار نه مېریږئ. ګورې ګلونو زده کوونکو، راځو اول منګو تاسو اکس بار پیدا کوو. اکس بار داسې پیدا کوو چې شل جمع اتلس جمع شپاړس جمع څوارلس جمع دوه دېرش تقسیم پر یو دوه درې څلور پنځه تقسیم پر څو پنځه. خیر اوسې، شاباس، ته ډېر ماشاءالله لایق یې. شل او اتلس څوکې ګلونو زده کوونکو اته دېرش، اته دېرش سره ګلونو زده کوونکو څو جمع کوو موږ او تاسو؟ شپاړس. دا دوه چې د اته دېرش نه ورچو څلوېښت به شي. څلوېښت جمع څوارلس څلور پنځوس، څلور پنځوس سره ګلونو زده کوونکو بیا څوارلس جمع کوو. شپږ به ورچو شپېته، شپېته ګلونو زده کوونکو پاتې اته شو اته شپېته، اته شپېته سره ګلونو زده کوونکو موږ او تاسو څو دوه دېرش جمع کوو. دوه دېرش چې سره جمع کوو ګلونو زده کوونکو دوه به ورواچو چې اوې شي، او یو ګلونو سل به لاسته راشي. څو به لاسته راشي؟ سل تقسیم پر څو پنځه. بل اخره اکس بار به مساوي شي سل تقسیم پنځه شل. اوسط مساوي له څو سره شو؟ شلو سره. اوس ګلونو زده کوونکو موږ نه چی غوښتي هماغه پیدا کوو. مجموعه د اکس منفی اکس بار کل مربع دا پیدا کړئ. نو اکس مزیا موږ تاسو یو ځل شل لیکو، شل منفی شل کل مربع جمع، بیا دغه مجموعه ګلونو زده کوونکو د جمع معنا لري، اتلس منفی شل کل مربع بیا جمع شپاړس منفی شل کل مربع. ګلونو زده کوونکو بیا څه ولیکو؟ څوارلس منفی شل کل مربع. او بیا څه لیکو ګلونو زده کوونکو؟ دوه دېرش منفی شل کل مربع. تختې ته ګورئ ګلونو زده کوونکو، تختې ته ګورئ، غوږ سر مو مه ګروئ، تختې ته ګورئ، خبرې ډېرې مه کوئ. ګلونو زده کوونکو څومره مهم درس درته لا دی، څومره مهم درس دی ګلونو زده کوونکو، ډېر زیات مهم دی. شل منفی شل صفر، صفر چې مربع کو صفر. اتلس منفی شل منفی دوه، منفی دوه چې مربع کو ګلونو زده کوونکو څو کېږي؟ څلور. شپاړس منفی شل منفی څلور، منفی څلور چې مربع کو شپاړس. څوارلس منفی شل منفی شپږ چې مربع کو شپږ دېرش. دوه دېرش منفی شل ګلونو زده کوونکو څو کېږي؟ دولس. دولس چې مربع کو ګلونو زده کوونکو یو سل او څلور څلوېښت. نو لیکو ګلونو زده کوونکو مجموعه د اکس منفی اکس بار کل مربع دا مساوي کېږي. څلور چې شپاړس سره یوځای ګلونو زده کوونکو شل کېږي. شل او شپږ دېرش سره اوس جمع کوو. شل او شپږ دېرش چې جمع کوو ګلونو شپږ پنځوس کېږي. ګلونو زده کوونکو نو لیکو چې شپږ پنځوس جمع یو سل او څلور څلوېښت. بل اخره شپږ او څلور لس، څلور او پنځه نهه او یو لس او یو او یو څو کېږي؟ دوه. نو موږ او تاسو ویلی شو د دغه ډیټا لپاره چې موږ او تاسو ته راکړل شوي د ګلونو زده کوونکو دغه ډیټا، د دغه ډیټا لپاره اکس منفی اکس بار کل مربع لاسته راځي دوه سوه. زه ګلونو زده کوونکو د سوال په څلورو جزونو کې ګورئ چې آیا دوه سوه موجود دی او که نه. اول جز کې دوه سوه، دوم جز کې شل، دریم جز کې څلوېښت او څلورم جز کې یو سل اته. اول جز دوه سوه شو. تاسو به اوس څومره ډېر خوشحاله یاست چې ولا سوال خو حل کړ، ځواب سم راویست. بالکل ستاسو ځواب سم دی. ګلونو زده کوونکو، راځو د تطبیقي پوښتنو دومې پوښتنې ته. اوله پوښتنه تاسو حل کړه ګلونو زده کوونکو، ما نه ده حل کړې، تاسو خپله حل کړه. تاسو ډېره وړتیا لرئ، له وړتیا نه ډک خلک استئ، خو صرف دومره کار دی چې له خپلې وړتیا نه کار نه اخلئ. که چیرې تاسو له وړتیا نه کار واخلئ، علاقه ولرئ، په ځان باور ولرئ، تاسو کولی شئ چې رشد وکئ، ترقي وکئ، مخته لاړ شئ. دوم سوال په دې ډول دی ګلونو زده کوونکو چې موږ او تاسو لیکو په دې ډول دی: شل دی، اتلس دی، شپاړس دی، څوارلس دی،
او ګلون زکون کور پسې بل څو ده دوا دیرش ده ګوره بیا هم ورته وګوره شل اتلس شپاړس څوارلس او دوه دیرش د دې وای اوسط پیدا کوي ګلون زکون کوم هغه مخکینه مثال ده هسې صرف تاسې په ځابه شل اتلس جمع شپاړس تاسې په دې نه پیرزو کېږئ چې آرامه پاتې شئ لګم په ځابه یو دوه درې څلور پنځه تقسیم پر پنځه ګلون زده کوونکو ان شاء الله په جمع کې خو تاسو ډېر ښه تکړه سئ چې کله پلار نه پیسې اخلي ډېر زر زر جمع کوئ سره شل او اتلس څو کېږي ګلون زده کوونکو اته دیرش اته دیرش جمع شپاړس را به شو د زړو سړو غوندې لږ حساب ور سره وکړو دې شپاړس نه به دوه دي اته دیرش کې ور واچو شي څو څلوېښت څوارلس به پاشي څلور پنځوس څلور پنځوس جمع څوارلس اته شپېته اته شپېته جمع دوه دیرش او دا مې شو څو سل تقسیم پر څو پنځه ایکس بار مساوي کېږي ګلون زده کوونکو څو شل منګو تاسو ته د دغه ډیټا او ست څولا سترغه شل راځو درې مې پختنه تا ګلون زده کوونکو درې مې پختنه درې مې پختنه په دې ډول د ګلون زده کوونکو دوا څالور شپاک اته لاس دولس څوارلس اته لاس دولس څوارلس وې د دې ډیټا چی پیدا کمه نه پیدا کې هې ګلون زده کوونکو ډیر زیات اسانه سوال دی ا سیده زده کوونکو لاشه کانکور کې سره دځي ولاد دسي شخصونه نو دز سخ پڅنګ نه تاسو لري زینه منډه وای تیخته کوي چیرته زی چیزی زی بازول برازی ریزی نه نشه اخلاص دی ګلون زده کوونکو چار چیرته زی اول بر ریزی نه تیریږي به چاره پاکولتی د تاسو زی واما پاکولتا به تاسو لولې خو ریزی تاسو د پر ګلون زده کوونکو هاغه لار ده چې اول بلد نه تاسو تیریږي پرتل ریزی تاسو ګلون زده کوونکو نشه کاوله چې په خپل ژوند هم پوښو د خپل ژوند نه خوند واخلې ګلون زده کوونکو دغه ډیټا د دې ډیټا معنا پیدا کړه دا سوال لوګرانو ته راغلو لوګران ته ډیر ډیر اسانه سوال نه راځي ګور کانکور کې فکر خوم دی کنه راځو دې ډیټا د پر منګول ګور چې منظمه ده او بالکل منظمه ده شمارو یو دوه درې څلور پینځه شپږ و او ډیټا تا کا دا چې تا کا د ګلون زده کوونکو څه کوه دا درې ونه دی خو تا کو دا درې ونه دی خو تا کو ته لاس راغې دې ته ګلون زده کوونکو چې وای میډیان یا چې ګلون زده کوونکو معنا خدا ته مرسته نه سوال دی ګلون زده کوونکو هیڅ تشویش ورته ما کوي څو ورته ما خپکه ګرځو څلور مې پښتنه ده ګلون زده کوونکو څلور مې پښتنه ده ګوره درس ته متوجه شینه غو نه پر دې خپل منځ کې خبرې کوي ولې خبرې کوي دلته ګوره تلویزیون ته وګوره د درس نه خوان واخلې د درس نه لذت واخلې څومره قیمتي درس مې تاسو ته شروع کړی دی راځو ګونو زده کوونکو څلورم سوال د ډیټا ورکړ دی دغه ډیټا چی پیدا کوي واریانس پیدا کوي څلور اته اته ورپسې لس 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 څوار لس او ورپسې بل اخره شپاړس اکثر زده کوونکي په کانکور کې د پښتنې نه الکه وي دا ډېر روغ دی ډېر روغ د سوال دی دا زړه تنګي خو ګور یوشته مپا مې د سوال نمبر هم لوړ لري د دې سوال د نمبر زریب هم لوړي دا یو سوال تاسو د پنځو سوالونو جواب وي رازم ګلونو وخت هم کم دی سوال منګو تاسو باید لک پچاټا کوي سره حل کو ځکه تاسو ډېر خبرې کوي ګلو زده کوونکو تنګ شي وسته فکر کوم دا به ټوله سره جمع کوي ګلو زده کوونکو څالور جمع اتا وته دوه ور راغله دوه زریا لا سوال لاس دوه واري لاس مساوی عددونو د جمع کولو لاندې طریقې ته ګلون زده کوونکو شوای ضرب وای یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه تقسیم پر څو اووه ایکس بار مساوی کېږي ګلون زده کوونکو څلور خپل لیکو دوه پاتو کې شپاړس دوه چپلس کې ضرب کې ګلون زده کوونکو شل جمع څوارلس او شل چې ګلون زده کوونکو سره جمع کې څو کېږي دیرش تقسیم پر اووه ایکس بار مساوی کېږي دا ټول سره جمع کوي او یا تقسیم پر و بل اخره ایکس بار مساوي کوي لس ګوره ګلون زده کوونکو ایکس بار مساوي د لس سره اوس راځم څه شي کوم ګلون زده کوونکو اوس واریانس پیدا کوم د واریانس د موندل لپاره ځلې کوم چې اس مربع مساوي کیږي د څه کار کوم چې مجموعه د آی مساوي یو نه تر اینا پورې ایکس آی منفی ایکس بار کل مربع تقسیم پر ان باندې اس مربع مساوي کیږي توجه مو غواړم ګلون زده کوونکو توجه څلور منفی لس کول مربع څلور منفی لس کول مربع جمع ګوري ګلون زده کوونکو دا عدد دوه د پیراغله ده نو بیرون ورته دوه لیکم دسې دوه ضرب اته منفی لس کول مربع جمع ګلون زده کوونکو دا غلس هم دوه د پیراغله ده د پڅنګ لیکم ګلون زده کوونکو دوه ضرب لس منفی لس کول مربع پاتې بدل ته ګلون زده کوونکو لیکو جمع څوار لس منفی لس کول مربع او جمع شپاړس منفی لاس کول مربع تقسیم پر څو ټوله ډیټا یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه تقسیم پر اووه اوس څه کو ګلون زده کوونکو متوجه شئ توجه مو غواړم څلور منفی لاس منفی شپږ چې مربع کو شپږ دیرش اته منفی لاس څو کې ګد منفی دوه مربع څلور څلور ضرب څلور څلور ضرب دوه اته لاس منفی لاس صفر صفر مربع صفر صفر ضرب دوه صفر څوارلس منفی لس شپږ څوارلس منفی لس څلور څلور مربع شپاړس شپاړس منفی لس شپږ شپږ مربع شپږ دیرش تقسیم پر څو اووه اوس په ګلون زده کوونکو دا ټول سره ضرب اس مربع مساوي کېږي
دا ټول سره تاسو جمع کې ګونو شپږ نه وي تقسیم پر و اوس په دا شپږ نه وي په و باندې تاسو تقسیم کې ګونو زده کوونکو تاسو ته به عدد لاسته راشي دیارلس اشاریه و ګونو زده کوونکو واریانس دیارلس اشاریه و شو کچېری معیارین هراب وخت د دې بچی وخت له مربع جذر واخلې زه ګونو زده کوونکو د سوال څلور جزونه ده اول جز کې لیکل شوی لاس اشاریه و یو دوم جز کې څوارلس اشاریه و یو دریم جز کې پنځلس اشاریه و یو او په څوارلورم جز کې لیکل شوی دیارلس اشاریه و یو تاسو ډیر خوشاله چې جواب خورئ بالکل زمونږ سره سم جواب څلورم جز دی خو ګوري ګونو زده کوونکو همیش چې په کانکور کې سوال په واریانس کې راغلی فوراً په کې معیاري انحراف هم راغلی دی همدا سوال په بله شماره کې تاسو ته بیا په معیاري انحراف کې راځي تاسو به بیا دومره محاسبه نه کوئ تاسو به صرف د دې دپاره چیا واخلئ مربع جذر یا دویم جذر به یې واخلئ تاسو ته به معیاري انحراف په لاس باندې راشي ګلونو زده کوونکو پنځمه پوښتنه ده یو دوه درې څلور ډیټا په ډیټا کې معیاري انحراف شکې پیدا کړي د غزنی ولایت سوال دی ګلونو زده کوونکو دا سوال تاسو ته د کورنۍ وظیفې په شکل باندې پرېږدم تاسو به حل کړئ البته په خپل کور کې به حل کړئ سمه ده کورونو کې خوتیا راستي قرنطین یاست نو کوشش وکړئ دا سوال حل کړئ او زمونږ فیسبوک پاڼه ته یعنی د انعکاس رادیو تلویزیون فیسبوک پاڼه ته یا د ننګرهار د معرف ریاست فیسبوک پاڼه ته یا د علمی او مسلکی ډلې فیسبوک پاڼه ته یا د خار د پوهنې امیریت فیسبوک پاڼه ته او یا شخصا د میر احمد مهمانی فیسبوک پاڼه ته راولېږئ تر بیا چې زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم په لوی یو بخون کې رب مسپارم هر چیرې چې یاست خوښ خوشحاله صحتمند اوسئ.